دوستان یو ځل بیا ستړي مشي. مننه کوم د محترم احمد شانه یو کمنټ درلوده چې دا کوم ویډیوز چې دي په دې کې خط ښکاري نه. د دې دپاره له سره درته یو ویډیو کوم د VLOOKUP فارمولې له سره درته کار کوم، نو تاسو سره به بېرته شیر کړم. خدای دې وکړي چې دا ځل تاسو په اسانۍ سره ولیدلی شي. راځم اول مخکې له دې چې مخکې ولاړ شو لږ فارمیټ هم ورکوم دې خپل ټیبل ته، بارډرز ورکوم، آوټسایډ بارډرز، رنگ ورته ورکوم. بعضې رنګونه کېدای شي تاسو سره کومک وکړي چې تاسو ته ښه معلوم شي. نو د دې دپاره چې VLOOKUP اپلای کړم، اول به دلته یو بل فارمیټ هم ورکم چې کرنسی معلومه شي. د کرنسی دپاره کولی شم دې ځینه کرنسی انتخاب کړم، یا دلته په فارمیټنګ کې کولی شو نو مور نمبر فارمیټ ورکو. د مور نمبر فارمیټ کې کرنسی اخلم، اول خو ډیسیمل پوینټس یا هغه صفر نه بعد آخري ډیجټس کموم، او په دې کې دلته افغانۍ انتخابومه. افغانۍ دپاره دلته یو اے ایف اے لرو، یو اے ایف این لرو، اے ایف این انتخابومه او کې کوم، نو ټول به په افغانۍ باندې تبدیل شي. اوس مهم کار زمونږ دلته کې VLOOKUP څنګه کولی شو VLOOKUP کو. یو بل کار به هم وکړو، دلته به دا فارمیټ را کاپي کړم او په دې باندې به دلته پیسټ کړم. نو د دې دواړو فارمیټ به سره یو شان شي. د دې لپاره چې VLOOKUP کو او معلوم کو د امپلوئی آی ډي نه د هغه نوم، د هغه لاسټ نیم، د هغه وظیفه، د هغه معاش، د هغه اوور ټایم، د هغه الاونس او ټوټل، نو بیا به له سره دا عملیه اپلای کوو. راځم د دې دپاره چې فرسټ نیم معلوم کړم، فارمولا ورکوم مساوي VLOOKUP، کوم ویلیو مې په کار ده VLOOKUP ویلیو، امپلوئی آی ډي انتخابوم، کاما ټیبل ایرې کوم ټیبل نه واړم. راځم دې ټیبل کې د دې دپاره چې ډیر اسانه وي دوه کالم انتخابوم، امپلوئی آی ډي او فرسټ نیم. واړم چې د امپلوئی آی ډي نه فرسټ نیم معلوم شي. نو دا مې چې کله انتخاب کړو دوه کالم دي، کاما کالم به دوه ورکم، کالم انډیکس، او د دې دپاره چې اگزیکټ ویلیو راواخلم نو زه به زیرو دلته انتخاب کړم. نو یو نیم راغی، همدا بیا اپلای کوم. د دې دپاره چې لاسټ نیم واخلم ایکول ټو VLOOKUP، بیا امپلوئی آی ډي، کاما ټیبل ارې، ټیبل کې دا ځل درې کالم انتخابو، کاما تھری، کاما زیرو. جاب دپاره هم همدا عملی اپلای کوم، ایکول ټو VLOOKUP، امپلوئی آی ډي، کاما ټیبل ارې، دازل کاما فور، کاما زیرو. سیلری دپاره هم مساوی VLOOKUP، امپلوئی آی ڈی، کاما ټیبل کې تر سیلری پورې انتخابوم، او لاندې ګورم چې پنځه کالم دي، فایو سی لیکل شوی دي، پنځه کالم دي، نو دلته به کاما فایو، کاما زیرو. د اوور ټایم دپاره هم کولی شم همدا اپلای کړم، مساوی VLOOKUP، لوکپ ویلیو، کاما ټیبل ارې، دا ځل به شپږم کالم دی، نو شپږ به انتخاب کړم، کاما زیرو. د الاونس دپاره هم کولی شم چې مساوي VLOOKUP، اول به ویلیو راواخلم VLOOKUP د لوکپ ویلیو، بیا به الاونسز پورې انتخاب کړم چې وو کالم دی، نو وو کاما زیرو، نو دا به دلته کې اضافه شي. د دې دپاره چې اسانه لاره د کلکولیشن لرو، یو دا ده چې الټ ایکول ټو، نو الټ جمع مساوي، الټ بټن جمع مساوي کولی شي چې دا دومره ویلیوز چې څنګ کې لرم دا ټول را سره ایډ کړي، نو انټر، دا به ټوټل جمع شي. که داسې نه غواړم دا هم VLOOKUP استعمالولی شم، ایکول ټو VLOOKUP، بیا به امپلوئی آی ډي واخلم، کاما ټول کالمونه به انتخاب کړم، ټوټل اته کالم دي، کاما ایټ، کاما زیرو، او انټر، نو دا به ما سره ټوټل
هغه ټیبل کې چې کومه پکار دی به پیدا شي د دې لپاره چې دا ز چیک کم ټیسټ کم آیا صحیح می کار کړی کنه غواړم چې دا کوډ چینج کم AB01 انټر کوم وګورئ ټول ویلیوز یا هغه نوم معلومات ټول سره اپډیټ کیږي کولای شم دا بیا تبدیل کم راخلم دا ځل درویشتا انټر نو دا به هم اپلای شي که چیرته زه داسې یو ویلیو ورکم چې AB24 انټر کم نو ماته به ټول ناټ اپلیکیبل راشي یا غلط ویلیو به ورکړي ځکه چې AB24 نشته د دې دپاره چې دا هم بیرته راشي دلته کولی شم یو AB24 اضافه کم AB24 یو نمبر ورته ورکم فار اگزامپل محمد ولی لیټس سی انجینیر دی سالری 90,000 اوور ټایم لیټس سی 15,000 او سره نور الاونسز 15,000 شپږ سره نو اتوماتیکلی به دا دلته په دې ټیبل کې له ما سره اضافه شي دا و د تیرې ویډیو تکرار ډیره مننه د دې چې موږ سره وی خدای دې وکړي چې بیا بیا ووینو په ویډیوګانو کې ډیره زیاته مننه او هیر مو نه شي چې هر کمنټ لرئ هر څه لرئ لطفا ماته ووایئ مننه